قرآن ہے صرف قرآن ہے صرف قرآن ہے صرف قرآن ہے رب کا نوع بشر پر جو احسان ہے ہر مسلمان کا جس پہ ایمان ہے دارالعلوم زکریا موٹی باغ حرم کے دا ختم بخاری او ناظری او روح پرورا تقریب تابع شویوا چپکے ولس طالب علمانو دا ناظری ختم اوکڑو مفتی ہدایت اللہ د استقبالی او نظامت چارے تر سره کړي د مولانا شازیب د فراغت په لړ کې را جوړ شوی دغه دستوری ته تیری طریقت مولانا عزیز الرحمن هزاروی مولانا محمد قاسم حافظ اختر علی مولانا مبارک احمد مفتی عمران الله مفتی ہدایت الله مفتی گلولی او نور ګڼ شمیر مشرانو په خپل وینا کې د دینی علوم او د قران په زده کړه زور ورکړو او وی ویل چې د علم خاوندان په ټولو کې د عزت مقام لري ځکه چې غوی رڼا خوروي او د نوي نسل د تعلیم او تربیت پلار دی او رون مستقبل زیری جوړیږي هغه زیات کړه بسم الله الرحمن الرحیم نن زموږ ورور مولانا شاهد بلی د خپل علم ګرو دا ریپ دا کومه پروګرام کړو او دا په ویزل زمو په هندان کې داسې یو کس علی مدین شو دا زمونږ دپاره ډېره د فخر خبره ده مونږ دلته دا مدرسه سٹارټ کړې ده او د دې سره انشاء الله زمونږ اراده ده چې بله مدرسه اوس د هغې شروعات به کوو انشاءالله دې سره به د کلي د علاقې سره د دین ډېر دغه میلاو شي زمونږ د لومی زکریا چمکتے دمکتے ستارے کلی کلی ماشومان هغې جلسه ګا ته راغلل او د دې سره سره زمون د دارالعلوم زکریا موٹی باغ حرم د طلبا او دستاربندی چاغی کے حفظ او د ناظرین د دارالعلوم زکریا مدرسے نبی فاضلی کی سننا ثواب یہ کتاب آخری ہے خدا کی کتاب اس کا پیغام ہے انقلاب انقلاب چھوڑ کر جس کو انسان پریشان ہے صرف قرآن ہے صرف قرآن ہے صرف قرآن ہے صرف قرآن ہے